من سید مومن شاه فرزند انرژی سید گل محمد که ساکن ایرانم و به ایران زندگی میکنم. شب اول عید بود که چند نفر مسلح و وارد خونه ما شد که ما و پسر ما بردن و داخل یک ماشین ون که به افغانستان، ایران میگن ون، به افغانستان پلنگوچ بردن و بعد از 1.5 ساعت بود که ما و پسر ما از هم جدا کردن و با لط کوب و این چیزا و بعد ما بردن داخل یک بیابانی رها کردن و لخت لباس و همه چیز ما را از تن در آوردن. از فردا صبحی دیدم به ما تماس گرفتن و صدا گذاشتن که به مبلغ 2.5 میلیارد تومان باید شما پول بدی که بچه شما رها شه. ما به خود فکر کردم که اگه به کشور ایران شکایت کنم یا حالا چه کنم چقدر طول میکشه و امید ما غیر از این که امارت اسلامی کمکی به اون بکنه نداشتم امیدی. بدون اینکه تلفن کسی جواب بدم و یا با کسی در میان بگذارم مستقیم به افغانستان آمدم. به افغانستان که آمدم از روز اول، از دقیقه اول امارت اسلامی به جریان گذاشتم و شکایت کردم، عریضه خور آوردم که اینا کمک کردن. پسر ما بعد از 6 روز از دست از اونا و اختطافچی ها را از اینجی چون میشناختم او صدایی که به ما گذاشته بودن، ببخشید من از حرف گذاشتم، او کسایی که به من صدا گذاشته بود میشناختم که اسم سید احمده و نمیفهمیدم هم دستایی کیه، ولی وقت آمدم اینجا او صدا و مدارکی که داشتم به نزد امارت اسلامی و بعد از 6 روزی که اینا اینجا دستگیر کردن، اینا خود اینا گفتن که پسر از پیش مانه و به ایران و اینجا پول تحویل کردن تا پسر مر آزاد کنن. پسر مر هم که آزاد کردن به دست خواهش خود ما خواستم که پسر ما بیای اینجا الباقی مراحل قانونی رو انشالله اینجا طی کنیم که ببینیم اختطافچی ها 2 نفر اینا دستگیر شده، یکی به نام سید رسول، یکی به نام سید احمد، که اینا بقیه معرفی کنن و کسایی که به ایران بوده کی بوده و کسایی که خود اینا چه تصمیم داشتن چه منظوری داشتن. این دیگه باز ما اول از الله راضیم که حکومت اسلامی، حکومت امارت اسلامی به افغانستان آورده که بدون هیچ بهانه، بدون هیچ پولی، بدون هیچ هزینه آدم میتونه اعتماد کنه و از او کشور پاشه بیای اینجی ظرف 6 روز بچه خور به بغل بگیره. من اندازه تا زنده باشم کار دیگه از دست ما بر نمیایه، ولی دعا از دست ما بر میایه. دعا میکنم و از تک تک افراد، از تک تک مجاهدین تشکر میکنم و بالخصوص از قماندان صاحب یاسر که یعنی واقعا اینا شبانه روز نخوابیدن و شبانه روز تا بچه ما که دیشب ما رو به تحویل گرفتم و بغل کردم، دیشب اولین شبی بوده که آرامش داشتم و با آرامش خوابیدم. دغه هلک په نامه د علیرضا چې د سیدشاه زوی دی په ایران کې اختطاف شوی، نو بیا هغه پلار حریص و قومندانۍ ته، نو بیا الحمدلله موږ پلټنې څه شروع کړلې. هغه هلک مو د اختطافګرو څخه په ایران کې آزاد کړي. نو دا هلک اختطاف شوی هم په ایران کې و، نګاه یې کړی هم هلته په ایران کې و. نو بیا الحمدلله موږ اختطافګر دلته ګیر کړل. هغه هلک مو هلته ځینې خلاص کړي، بیا مو راوستی و پلار ته مو په تسلیم باندې ورکړئ. نو الحمدلله انشاءالله مجاهدین موږ د ټوله په کار باندې آماده دي. نو دغه هلک 6 شپې به انشاءالله د دوی سره تېرې کړي چې برته موږ ځینې آزاد کړي. نور به انشاءالله موږ به هېڅ چاته داسې اجازه ورنه کړو چې هغه د اسلامي امارت د قانونو خلاف عمل کوي یا فعالیت کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله تعالی یک شخصی به نام علیرضا در کشور ایران توسط 6 نفر اختطاف گردیده بود و بعد از او که بعد از چند روز همراه فامیل از ما ارتباط گرفته بودم از طرف افغانستان که به ما با مبلغ 2.5 میلیارد تومان به ما بده. زموږ په ولایت کې الحمدلله د اختطاف موضوع بیخي انتهایی پای ته رسېدلې ده. نو فعلا یوه موضوع چې به دا څو ورځو کې ثبت شوله، هغه د ایران زموږ د همسایه هیواد کې کومه یو موضوع پیښه شوې چې د اختطاف موضوع وه. بیا قریبان یې راله مراجعه وکړه دفتر ته، بیا موږ هغه عریضه احکام کړله وضد تروریزم ته. نو بیا زموږ زړورو مجاهدینو او قهرمانانو مجاهدینو
بیا دا قهرماني وکړه چې د دې پلټنه یې وکړله او کوښښ یې وکړي د 3-4 شپو په موده کې یې لاسته راوړنه راوړله. هغه اختطافچیان چې 2 ډلې سوي دي، یوه دلته راوښتی و چې ځان یې پټوي او بعضې هلته وه، نو هغه مو ګیر کړله او هغه هلک مو زموږ د همسایه هیواد په ایران کې د ظالم د منګولو څخه خلاص کړي، راوامړوي افغانستان ته او خپلو اقرباو ته مو تسلیم کړي. علیرضا هستم. اول از همه تشکر میکنم از امارت اسلامی افغانستان که من به مدت 6 روز و 7 شب به اختطافچیان من گرفته بودن و بعد به کمک امارت اسلامی افغانستان و مخصوصا قماندانی هرات بعد از 7 شب به خانواده پس برگشتم و حاجی حساب یاسر کمک کردن که من از دست اختطافچیان آزاد بشم و اینا رو به افغانستان دستگیر کردن.